د ټول نغټه خبردار کنه چې زمون په بیگانو کې دا مصیبت ته لکه دا مرز دی پکې د چراشی موټر سایکل واخلي تیلې واخلي دا خو دا غوښمن خبره وایي چې زمون لاس ته غتیل مون خرڅ کیا او بالغ مون خرڅ کیا موټر سایکل خرڅ کیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم گرانو قدرمند کتن کو سینس تاثرور سلطان زیب بونیر او دا وقتا سگور زمین یوٹیوب چینل خپل کاروبار گرانو مرگرو پانینانی ویڈیو کے زرشاد بائی کم جے تعلق تو لحد داتو سبا سر دے تاغنا شکیل بائی دا ملیشا پا حوالہ سر ست پوسنا کردی دی نورازی چیزو پانینانی ویڈیو کے دا زرشاد بائی حیالات سر سر پانینانی ویڈیو کی شرکو مہربانیوں کا ویڈیو زمان سر تراہیر پورا گو رائے امید لرو کم نئی بائی گانچی دا غو دا پارا با پا دی ویڈیو کے سنس و نصیحت ضرور وی ویڈیو زمان سر تراہیر پوری ضرور گو رائے رازی چیزو دا ویڈیو او گو رو ز بحیثی یو پختون پاکستانی پختونخوا پاتې کېدونکي والا بنیرۍ یم. اصلي کې خبره دا نه ده چې زه ملیشیا ته څنګه رالم یا سبا ته څنګه رالم یا ما کاروبار څنګه سٹارټ کړو. زه یو بې تعلیمه بې ٹریننګ بې کورسه سړی یم. زه به تاته څه کیسه وکړم دیکھ سو. خو خبره به دا وکړو چې د دنیا قومونه ترقی څنګه کوي ٹھیک نه ده. د دنیا قومونه ترقی څنګه کوي اوس ما یوازې ما څه چل وکړو ما غلا وکړه ما ډاکه وکړه ما دھوکه وکړه ٹھیک سو. ما ترقی وکړه زما په غلا په ډاکه یا ما چې کوم چل هنر کړی دی په هغې باندې قومونه نه اوچتېږي. ته به قوم دپاره داسې یو خالصه پالیسي ورکوي یو نظریه به ورکوي یو سوچ به ورکوي چې په هغې باندې قوم روان شي زر کسه دوه زره کسه لس زره کسه او هغه په ترقی باندې روان شي. که زه د ځان خبره وکړم ما له چا مزدوري کړې ده فرض کو د پنځو سو قابلې کړې ده خو ما ولا سل تنخواه ورکړې ده ما ځان ته بچت کړې ده ما زیاتې کړې ما حرام کړې دي ما په دغه باندې زه په بره باندې ختلی یم ٹھیک سو. یوازې زما د خطو خبر نه ده د دنیا انسانان څنګه په بره ختلي دي یا زمون قومونه چې دي زمون نوی نسل چې دی دا به څنګه کیږي. سوال دا دی یا تبدیلی ده تبدیلی به څنګه راځي لکه موږ ته په پښتو کې بدلون وایو بدلون به څنګه راځي د دنیا ملکونو د دنیا انسانانو بدلون څنګه اخیستی دی ٹھیک نه ده. پرس په دې مرګري سوال کړی دی چې ته ملیشیا ته لړې نو تا ترقی څنګه وکړه یو کس خو ترقی هر څنګه کولی شي دی غلا کولی شي ډاکه کولی شي زیاتې کولی شي دی د چرسو ایروینو کاروبار کولی شي هغه ترقی کولی شي خو معاشره به څنګه اوچتېږي دغه جدا سوال دی ٹھیک ده. معاشره اوچتېږي په سټیټ باندې په نظام باندې په هغه نظام باندې اوچتېږي چې کم نظام د عوام تابع په کم نظام کې د عوام حقوقی د عوام حقی پکې ٹھیک سو. لکه څنګه مونږ خلک دا خبره کوو چې یاره مونږ بار ملک ته لړو زمونږ د پاسپورټ عزت نشته ٹھیک ده. اوس یو بار ملکی دی امریکایي دی برطانیې دی هغه له خپل حکومت چې دی نو هغه چې د مور په خیټه باندې شو نو هغه له ډاکټر ورکو اسپتال یې ورکو چې پیدا شو هغه له تنخواه شروع کړه په هغه باندې سرکاري سکول وي په هغه باندې خپله خرچه شروع کړه هغه تر لسمه پورې تر شپاړسم تر ډیګرو یا تر ډاکټر انجینیر پورې حکومت به خرچه وکړه بیا حکومت دا وویل چې یاره په تا باندې دو کروڑ تین کروڑ روپۍ ولګېدي ٹھیک ده. بیا که د هغه حکومت خپله یو لاکھ کسان په کار دي ډاکټر لا هغه دس لاکھ جوړ کړي دي نو دا دس لاکھ خو د هغه نه فالتو شو خو دا دس لاکھ به چې دي دا د باري ملکونو له ورکوي نو کله چې ته په خپل ملک کې د دې دوو خو دغه نه مخلوق نه انسان جوړ کړي پویا عالم ته جوړ کړي لکه خبردار انسان ته جوړ کړي نو داغه به په بار ملک کې داغه پاسپورټ به عزت وي او داغه به عزت وي ولې چې په هغه باندې تا خرچه کړې ده هغه تا کورس ورکړی دی هغه تا ټریننګ ورکړی دی بزنس نو زما د سټیټ نه زما د ملک نه د غوا نه او د بیزې نه او د میخې نه را جدا کړي چې هغه ته وي په ور خیژي نو هغه په غر خیژي ٹھیک نه شوه که هغه ته وایي چې په دې دروازه راځي نو هغه په کړکۍ دانګي نو د شانه څوک پلته وایي ولې چې هغه ته د سره د دنیا د ماحول د رسم و رواج پته نشته نو په دې کې به زما عزت څه پیدا شي زما را پاسپورټ بس عزت پیدا شي عزت د هغه خلکو پیدا کیږي چې د کم ملک د خپل عوام عزت کوي د خپل عوام عزت یې وسره خپل عوام له تعلیم ورکوي هغه له هسپتال ورکوي هغه له کور ورکوي
هغه له حقوق ورکړي نو بار ملک ته چې لړ شي نو هغه د هغه عزت وي او هغه د ښه تعلیم سره د ښه ډاکټر سره د ښه پیشې سره هغه عدد کړي نو هغه بیا بار ته چې لړ شي نو هغه به بار ملک د ځان مطابق خلک ګوري ٹھیک نه ده ښه پیشې والله ګوري ښه سړی ګوري پوه ګوري عالم ګوري خبردار ګوري نو چې زه د هغه ځان د غوا بیزې نه راغلی یم نو زه به دلته کې د ښه خواله سل زما خو یره کېږي د خلکو نه نو زه به چې د ښه نوي نسل ته څه پیغام ورکول غواړي چې کوم ریشا ته راغلی نوی پول نوی نسل دپاره په لنډو یو پیغام دی ٹھیک شوه چې په نظامونو باندې ځان پوه کړي د دنیا چې دنیا ترقی څنګه کړې ده ٹھیک شوه او تعلیم دې حاصلی بار ملک ته بې تعلیم او دا کوم خلک چې اوس موجوده په ملیشیا کې دي لپاره څه پیغام ورکوي دا کومې نوی پول چې راغلی دی دی له کاروبار باره کې څه پیغام ورکول غواړي ګوره په پردي ملک کې روریا په پردي ملک کې د چا ترقی نه وي ٹھیک شوه زه وایم هغه یو داسې نظام راشي چې هغه تاله ترقی هم درکړي تاله سکول درکړي تاله هسپتال درکړي هغه به په خپل سټیټ کې په خپل ملک کې تاله درکړي ٹھیک شوه نوی نسل راغلی دی هغه څه د کورس سره راغلی دی د ټریننګ سره راغلی دی هغه د ملکونو ژبې زده کړلې هغه د چینا د بزنس چلې زده کړلې نو چې یو سړی نه دی زده کړل هغه ته څه میسج ورکوي دغه یو پارټ چې دی دا به هم زموږ په شان دي تېر شي د خرو په شان دی خیر مونږ بې تعلیم او دغه دغه په دغه خبره په تعلیم په تعلیم یافته وو کې جټو په هغې به هم دغسې تېرېږي ولې چې د هغې څه خپل کورس بس نه خیر ته خو لکه چې نوې راغلی وې د ملیشیا ته که نه اوس د ماشا په هغې باندې خبرې وکړه لکه مونږ تا دا وو چې ته د خپل زندګۍ یو سره خبرې وکړه چې کوم نوی په نسل راغلی دی چې هغې زده کړ وکړي شروعات دسان کړی وه دې خط ته سمه راورسېدې دو گاډ شو کاروبار کاروبار شو نه چل دې کشر پول ته خیا دا خو یم مونږ وی سټیپ ورکا کنه سخو نه وکړی نه بول ته کوم راغلی دی د ټول نه غټه خبردار کنه چې زمون په بیگانو کې دا مصیبت ته لکه دا مرز دی پکې دې چې راشي موټر سایکل واخلي تیرې واخلي دا خو دا غو باندې خبرې وکړه چې دملا ته غتی نه مونږ خرج کیا او بالغ مونږ خرج کیا موټر سایکل خرج کیا کته دې لګ لګ دلته بریدي کنه نن لږ زرا بیخي سبا شل بریخي بلس دیش بریخي نو دې به دلته کاروبار جوړ کی او دې به روزانه د چا دروازه نه ټاکي دې به خپل ځای کې کینی کاروبار به خپل دکانداری به زمون وای کنه وې چې کله بچي لمور پاین ور کې نو دې د غوا می خدلاندې وزي نو دا مو چې دلته کیو کنه مو کاروبار کو دا مو د غوا می خدلاندې شي وي دا خپل مور پاین دی را کړی ځکه مو په پردی ملکی کاروبار کو الان کې چوک مارکیٹ کم زیتے ہوئے پکم دے کے خلق دی نو خلق پکم دے کے دے دے پا پاکستان ہندوستان کے دے دے پا ملیشیا کے کوڑے ارنا دے پا امریکا کے کوڑے ارنا دے ٹھیک نشوا نو مارکیٹ زمون دے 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 کاروبار پو چکل اقبل امور پہ نور کے دے پا بلی پسی زی دبل بلان دکی گی بخ آنو آخری نای دا خبر ہے پکم خبر ختم ہو لگواری نو خبر ہو پا دے منی ختم ہو کچھ تعلیم ضروری دے بیا بار ملتے ضروری تعلیم ضروری ہے بیا بار ملتے ضروری ضروری تھی نو زه تاسو دا خبره کوم ما چې بزنس چې ده کنده ته چې کوم کوي دا د دنیا یو عظیم شی یو غټ شی ده او زمو خلکو ته دا عظیم شی نه ښکاري نو بولي چې هغه د دې سب کورس ټریننګ نه دی کړی د دې کوم احکامات چې دي کم د دې احکامات چې دي هغه وزن د پته نشته او واپس دین د سر دا غم نشته چې ما دا بزنس شروع کو او دا ختموم دا ختمول نی پکار دے اچھا بیا راجی نو ختمول نی دی پکار دے شوے نو خود برازی جس تا بل تعلق کر کے راجی با خدا ختمول پدے بس لگ لگ پیسے ایک دا